سلام، وخت مو په خیر. زه حشمت ستانګزایم او تاسو شمشاد او خلک ګوري. افغانستان وروسته له درې څلور لسیزو جګړو دغه یو چانس فرصت ترلاسه کړل چې د نړیوالې ټولنې په مرسته حداقل دلته ځینې بنسټیز کارونه ترسره شي. موږ د یو منظمې اردو پولیس خاوندانو اوسو تر څنګ ځینې هغه فابریکې چې په تیرو کې ویجاړه شوې وي هغه بیرته فعاله سي، نسبي د بند برېښنا بندونه جوړ سي او یا هم کرنیز بندونه جوړ سي، د اوبو تر څنګ ځینې سړکونه پاخه سي او حداقل هغه افغان سوداګرو تاجرانو ته دغه فرصت زمینه برابره شوه چې دوی که په افغانستان کې د افغانستان څخه بهر حتی په ګاونډیو هیوادونو کې چې ډېرې خپلې سرمایه پانګې پاکستان ایران کې پرېښې وي حتی اروپایي هیوادونو کې بیرته راشي افغانستان کې پانګونه وکړي او له هر بل ځینه هم زیاته ګټه مفاد ترلاسه کړي او هم هیواد د پرمختګ لور ته بوځي. خوشبختانه خصوصي سکتور په ټولو کې پانګوالو سوداګرو هم په ډېرو قربانیو سره چاته د دوی ژوند په خطر کې و، دوی وتښتول شول، دوی هدف وګرځول شول، دوی تاوانونه وکړله، بېلابېلې ستونزې وګاللې، خو بیا هم تر ننه پورې دوی غواړي د حکومت سره اوږه په اوږه کار وکړي، هم خپل هغه مفاد ترلاسه کړي او هم خلکو ولس ته د خدمت جوګه وګرځي. دا یو فرصت و دلته په افغانستان کې. او اوسنی ولسمشر محمد اشرف غني په خپل تیره دوره حکومت کې او دا ځل هم همیشه په هره غونډه کې چې اقتصادي ناسې غونډې شوې دي ډېری فوکس توجه همدې ته و چې د سوداګرو پانګوالو ستونزې راکمې شي او پانګوال دې ته وهڅوي تر څو په افغانستان کې پانګونه وکړي. متاسفانه د دغو ټولو ژمنو سره سره تر اوسه پورې هم فساد، غیر قانوني اخاذي یا رشوت اخیستل په لویو لارو کې د سوداګرو څخه د ډېرې مالیه ټکس اخیستل په ګمرکاتو کې د دوی ځورونه د دې لامل شوې ده چې په وروستۍ دوه درېو کلونو کې د دې پر ځای چې دغه پروسه پرمختګ وکړي ځینې سوداګر خپلې پانګونې له افغانستان څخه واخلي او ولاړ شي نورو هیوادونو ته، حتی ګاونډیو هیوادونو ته، چې دا زموږ تاسو ټولو په ضرر دی. تر څنګ موږ په تېر اونۍ کې د شهزاده سرایا په ټولو کې افغانستان کې د صرافانو د کاري اتصاب شاهدانو، همداراز د ترانسپورتي شرکتونو د کاري اتصاب شاهدانو چې دوی وایي په لویو لارو کې پولیس له دوی څخه پیسې اخلي. بالاخره د کورنیو چارو وزیر ښاغلی مسعود اندرابي له دوی سره ناسته وکړه او شاوخوا یو نیم سل که دوه سوه کسان د کابل دروازو په شمول دغه له دندو ګوښه کړله او د خپل ورساب شمیره دوی ته ورکړه چې دوی سره په تماس کې سي. تجاران دا وایي چې ګمرک کې زموږ مال ګمرکي کې یو ځل بس موږ د قانون په چوکاټ کې راځو خپل بارونه انتقالو، اما بار بار تر کابل ښاره پورې زه یو سره وګه دې مبرز وای مونږه کابل ښار ته چې موټر نوزي د کابل دروازو نه تر غزي پورې چرسیګو شل در افغاني مو ترافیک پولیس اخلي تر دې حده پورې. بران دا چې څومره بد وضعیت دی، دا څومره پر قیمتونو تاثیر کولی، څومره په دې تاثیر کولی چې سوداګر نور روحیه ونه لري، زړه خنک لري پانګونه ته. د هرات د اسلام کلا ګمرک موضوع هم ډیر مهمه موضوع ده چې ډیر تاوان ورزه په میلیون ډالر سوداګرو ته. په دې هم خبرې کوو. ستاسو قدرمنو اړیکې هم را اخلو، هغه څوک چې د افغانستان د اقتصاد یا سوداګرۍ په اړه نظر لري 0 شپږ سوه یو شپږ سوه یو زموږ د خپرونې د اړیکې نمبر دی. په دې خپرونه کې را سره ډیر قدرمن او درون میلمه د افغانستان ملي سوداګر او د افغانستان د سوداګرۍ مرستیال ښاغلی یونس مومند د ساسو پښتنو ته او زموږ اندېښنو ته به ځواب وایي. مومند صاحب مننه چې راغلی. خیر راغلی. راځو د اسلام کلا بندر ته، اسلام کلا ګمرک ته. یعنی هغه څه چې بې سابقه ول او په میلیون ډالر سوداګرو ته تاوان ورسېد، دوی اوس وایي چې حکومت باید په دې برخه کې ورسره مرسته وکړي. ځینې دا یو سیاسي لوبه بولي، پردل هر څه چې وله ځینې بیا دا اتهام په حکومت باندې او په ځانګړي ډول د هرات په ګمرک پورې کوي چې څه ضرور چې یو موټر په شپو او ورځو هلته ودرېږي خو پارچه ورکړه ګرام. بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تاسو ته خپل دې کې السلام علیکم. هم د شمشاد تلویزیون څخه مننه کوم چې همیشه د خصوصي سکتور ملاتړ کړی او د خصوصي سکتور ژغ در مسؤلینو در چارواکو در جهانیانو پر رسول دی. مننه کوم. واقعا تاسو ته بهتره معلومه ده چې د اسلام کلا په ګمرک کې در اوسه چې زه تاسو ته راځم، هلته زموږ ایحت وجود لري چې هلته ښاغلی وردګ صاحب هلته د افغانستان د سوداګرۍ د خونې په نمایندګۍ چې د ایحت مجری غړي دی هلته تشریف لري او هغه په هغه کې 1225 موټر هلته سوزل شوي دي. 1210 په حساب ډېر اسانه دي چې سړی وایي ولې دا چې یو موټر یو ډرایور یا یو چا چې دا موټر نیول دی په څونه تکلیف رانیولی دی او په څونه تکلیف د موټر پیسې په پیدا شوي دي. تقریبا چې معدل د 2000 یا 3000 نیوزرو در یو نیم لک در 2 لک ډالر پورې موټران، یعنی د 2000 څخه شروع کیږي به در 2 نیم لک ډالر پورې موټران سالته چې غاز پر باز سوشن، یعنی د غازو په موټران کې هیڅ داسې ارزانه موټر نشه. حتی داسې یو موټر چې پاغه کې وای د 2 نیم لک ډالر مال پروت نو دا موټران هم ستاسو زه فکر کوم چې دا د افغانستان په خصوصي سکتور کې یو بې سابقه تاوان او د دې به جدي پلټنه وسی. هغه څه چې در دوسه پر مشته یو معلوماتي په سبا یا بل سبا کې به د دې آیات دغه
هغه پیسې لا گزارش به خلاص یو مشت به راکه عمر به سره حتما شریک کو ولی وقت په دې کې لکه تاسو د مخول دا باید منوس چې د دې لاتو ولی موټر اندر ول سی وحال ته چې تاسو درښوم هر رئیس ګمرک په ولایت کې او پاچا دی هغه ته پاچا دی چې زړه غواړي غکې زه یقین درته وکم چې ته وزیر مالیه پیدا کې موین سب چورته کې لاس قانون مخدر تیږي چې دا قانون د ماده داسې وایي داسې وایي موږ وایو چې کچيري په تجارت کې سهل رانسي په تجارت کې اساني رانسي په ټکس کې اساني رانسي په ګمرکاتو کې اساني رانسي دا نه کیږي موږ په دې ډېر خوشاله کیږو چې د افغانستان یو په یو ګمرک محصول وکړو بیا در کابل مشت مشت څوکونه ګورې آیا زه فکر کوم هرات جلا مملکت دی کندهار جلا مملکت دی نیمروز جلا مملکت دی کندهار جلا مملکت دی کابل جلا مملکت دی چې پلا راځي مراقبه چې سیار دی په ګم په دلارام کې راګرځي بیا دی په کندهار کې راګرځي ګمرک بیا دی بیا په اول پلا پلا په هرات کې مسلو تا په خپل د حکومت اعتماد پر تجارانو باندې کمزوري کړی دی دا د چا کار دی دا د هغو پاسودو چارواګو او یو شرم مافیا کړی چې د دې سرکار کې دا د هغو کړی زموږ ارزو ده کایو افغاني مسول وي کلس افغاني مسول وي دا باید په بنادوري کې په ش سیستم سره واختل سي اواید د افغانستان ملي شتمنۍ ده د افغانستان ټول ولس ضرورت لري ملي اواید ته موږ مکتبو ته ضرورت لرو موږ شو شپخانو ته ضرورت لرو موږ سړک ته ضرورت لرو د ترانسپورټرانو وي چې دغه پرچی شو اعتراض پرچی شو بنو پر غیر قانوني اخازیو دی ته په یو سیستم جوړ شو په سکوډا سیستم کې چې تاسو باید دلته خپل دغه ورکی خپل ټول ټکسونه باید په سکوډا سیستم کې په ګمرکاتو کې ورکی ولی نه په مقابل کې بیا نور پر بل ځای هم ځین شو رسوله نو لهدازه د چې په هر ځای کې د خلکو ارزو هم دغه چې موږ نس کولای چې غیر قانوني پیسې ورکو او چې درمه د حکومت څخه خواهش دی ارزو مده د هر کم چې کیږي دغه خلکو سره چې توانسي وي د اصلاح کوله په ګوره کې د دې باید عرایزو ته باید رسیدګي وسی د دې پر سر باید لاس تیر سی او څنګه موږ وکولای شو چې د خلکو ته د افغانستان د سوداګرۍ او سرمایه گذاری خونې اعتماد ورکړي دي چې تاسو باید دلته کاروبار وکړي دلته باید تجارت شروع کړي دلته باید دا اوس هم پښته اړوره که په شورا یې اقتصادي کې په هر ځای کې موږ ته اعتماد راکول کې چې تاسو سرمایه گذاری وکړي ولې د سرمایه گذاری په بر کې موږ یو تحفظ د سرمایه هم باید ولرو کچیر تحفظ د سرمایه وجود نه لري موږ نسو کولای چې دلته کار کو دا اوس په کندهار کې په سو موټران ولاړ دي دا چې ولې ورارې په ګمرک کې دوه حالت لري موټر یا یې محصول ک چې ولارسې موټر خورسي یا که غلط کار کړی زفتک نور خلاص چې به څوک را نوړي او دا هم دا اول ګمرک کار دی دا داس کار نه دی په ټوله دنیا کې تاسو وګورئ که په که یپلا په زموږ هم سایګانو ته بولارته چې په تاشکن کې مال محصول سي به په ترمیز کې راګرځي که ان تاجکستان څولر چې په دوشنبه کې محصول سي به په کولاب کې راګرځي یا په بل ځای کې راګرځي دا نسته ایران ته ولر چې په مشهد کې محصول سي دا یو دا سیستم یوازې په افغانستان کې هغه مبسوط مامورینو د ځان د په بغټه باندې یو شی جوړ کړی دی چې مراقبت سیار دی زف د پډاګ وایم چې د مراقبت سیار هر مامور د خلکو د خلکو په عزت هم بازی کوي د خلکو په تجارت هم بازی کوي ولی ارزو مو د لوړو چارواکو څخه دغه د جناب وزیر صاحب مالیه لطفاً وجه ته توجه وکړه یو محصول لس افغانۍ اخې پنځوس افغانۍ اخې پر یوه ځای واخله محصول واخله د خلکو سره خلک رخصت که خلکو ته نور مشکل مه پیښوي د خلکو مشکلات د خلکو مشکلات راغلي دي چې بیا خدای نخواسته اوس سری وخت دی رښتیا درته وایم چې توجه ونه کړي و دغه کار ته تجاران به هم خدای نخواست بیا یو ملي کاربندي وکړي شی وکړي دا به زه فکر کوم چې د بیا به سخته وي د دې دپاره زه وایم اوس چې توجه وکړي خلک ارزو دغه لري یو ځای محصول راسه اخې د پرځای موټر راګرځي د رخته د هر څه چېرته کې ورې راسه واخه یوه غواړې لسی غواړې شلی غواړې وایخه پرځي پر هر ځای مې راګرځي دا هم د حکومت بندامې ده او هم خلکو ته تکلیف صحیح بیرته راګرځو یو اړیکه راخلو سلام وخت مو په خیر متاسف دغه ورور ډېر د ټلیفون پر کرښه پاسو زه خبرو تسلسل پرې کېده هیله منم چې بیا ځلې زنګ راوهي مومن صاحب یعنې مخکې مې یادونه ورته وکړه اوس یا ګمرک کې باید ګمرک شي پارچه ورکړی شي پرېښودل شي چې هر چیرې ځي یا هم ضبط شي اموال چې هر کوم موضوع لري موږ ولیدل د ننګرهار د ګمرک ځینې مسؤولین د فساد په تور ونیول شول هرات کې هم داسې شوي د نورو ولایتونو کې هم فقط د ګمرک د رئیس په تبدیلېدو سره ستونزه حلېږي یا داسې یو اساسي سیستم د کار وشي لکه مثلا اوس دغه بعض ځایونو کې بایومتریک سیستم دی مثلا کله تذکرې اخلي یا پاسپورټ یا آنلاین سیستم چې د سهولت چې لکه نور هیوادونو غوندې اوس نور هیوادونه وګورئ فقط سیستم آنلاین دی منظم هماغه اندازه معلومه ده څومره ټکس اخیستل کېږي سیستم کې بدلون راشي ښه دی نسبت دې ته چې افراد تبدیله شي زه فکر کوم د افرادو په تبدیل کې هم نه راځي پر ټکس باندې د بیا غوره باید بیا یو کمیسیون غوراوی کښېني چې پر کوم شان مال اوس مثلا یو شی دی بند دی وایي دا دې نه راځي
بغیر د علت نه دی معلوم چې دا بندې نه راځي، ولې هغه شی اوس هم افغانستان ته داخلیږي او پر نورو لارو ځي د رشوت پور کولو سره هغه شی تیریږي. زما ارزو دغه ده چې یه پله باید دغه ټولو سیستم باز نګری سي او وکتل سي او د اوسني وخت لپاره د موقت وخت لپاره یو عاجله لارو ته پیدا سي چې ټوله مال چې راځي څنګه باید محصول سي او څنګه باید موږ دا وکړو سي چې په یو ګمرک باندې خلک هم اعتماد وکړي او حکومت هم اعتماد. دا خو د دې څه معنا معلومیږي چې د هرات ګمرک د کندهار په ګمرک اعتماد نه لري، د کندهار په ګمرک د هرات په ګمرک اعتماد نه لري، د کندهار ګمرک د نیمروز په ګمرک اعتماد نه لري، د نیمروز په ګمرک د کندهار په ګمرک د جلال آباد ګمرک د کابل په ګمرک باندې اعتماد نه لري. دا یو د بې اعتمادۍ مزوا د افغانستان د عوایدو په ملي سیستم کې ده. زه اطمینان لرم چې اوس نوې یو رهبري چې د په ګمرکاتو کې راغلې ده یا هغه د پخوا د ګمرکات څخه هم پخوا رهبري وه، دی په دې کې کار کوي ولې کار ډیر سلو روان دی. یو ډیجیټل ترازو تقریبا دوه کاله کېږي چې خراب و، اوس په یو ځای کې جوړ شوی دی، په دوو ګمرکو یا په درو ګمرکو کې جوړ شوی دی. ولې دا اوس راکټ ساینس دی، موږ ځو دا اوس یو ډیره غټه ټیکنالوژي ده چې نوسو راوړلی. هر هغه څه چې کوي د کار سلووالی دی. یو ترازو چې راځي دا درې کاله په تر په یو کال په تدارکاتو کې باندې، بل کال په چیش کې باندې، یعنی دا مشکل زه دغه کوم چې دغه مشکلات کچیر دغه مشکلات وجود ولري د افغانستان د مالیاتي سیستم یا موږ به د خپل عواید ډیر د کموالي سره مخ شو. بیرته راګرځو خبر د ش عواید ټولولو د فار ش سیستم پکار. بله بیرته خبر ته راګرځو درنولدن کو دما. خراغلاس درنولیدونکو شمشاد او خلک غوري په هیواد کې د سوداګرو پر سونزو خبرې کو. تاسو هم کولی شئ اړیکه راونی سئ. اړیکه اخلو. سلام، وخت مو بخیر. اړیکه مو سل شوی مهرباني. برکات صاحب تلویزیون غږ مو ټیټ کړئ مهرباني. السلام علیکم. علیکم السلام. بلی روزانه اورم ما واز کیته غو دو مختلف متاثر په دې موضوع د خبره ستونزه د خپل فابریکی شریکه کما هغه څنګه کوم چې موږ مشکلات دا د لاس په امید ټول مشکلات وي نن د دې کارخانه د څنګه مرمرو چې موږ درې ډول ماشينري نه پکې کوي شل دې دې څو پرې کارګر سره دي په موږ ته فرق کومره د ښه نه راټولې دا نو دومره توانین کړی یو چې کله پرې وایي پرچاوي دا کړو د شپې په نشته موږ سره شل دې کارګر وي دې کارګر وي نو هغه نه سره پیدا زکوشي یو خو خلک دغه ډېر روزګار شي او بل دلته موږ منی نو دولت ځمکه نه ده کړی 2 لک روپۍ موږ د ځمکې ورکوو هغې کریره باندې راځي د اشپزخانې مصرف به باندې راځي د کارګر دغه بېکاره کېږي خو که چېرته د پرتري به موږ راشي او برقي موږ ته راشي دلته که چېرته 1500 روپۍ ورکړو نو دوی دا برق موږ ته خوشي کوي که 1000 روپۍ ورکړو 1500 روپۍ ورنکړو نو وایي تاسو برق څنګه دی او بس موږ دې خلک ته موږ ته دا غټ ضرر رسوي 2 لک روپۍ موږ د میاشتې دغه ورکوو اندغه څنګه فکتور کې چې خدای د افرادو تدبیر هم ډېر لپاره ضروري دی او بل سیستم جوړونه هم دې لپاره ډېره ضروري ده خو حد اقل کم از کم چې کوم کس ونیول شي هغه د محترم دي وشي هغه باید تاریخ خوشی نه شي نو د فابریکه مو چیرې ده خلک نیول کېږي او بس ونیول شي هغه دې بل چې بوج او نور بس تاریخ ورته ځم په مخه دي خاطر ستاسو فابریکه چیرې ده نور کاوري حکومت دولت چې کوم فساد سره مقابله کړې مبارزه هم کړې ده خو پرې ده چې سره مو د فساد کې ختمول کې پرمختګ نه درو لفظ درې څه چې دې څه نه لرو نو که څنګه دا کچر دوی سره مبارزه کې فساد په مقابل کې نو باید قوي هوډ ولري نور فابریکه مو چیرې ده کزما غاوره فابریکه مو چیرې ده فابریکه مو چیرې ده ورور bale ما فقط مرو وخت چې فابریکه مو چیرې ده کابل کې ده کوم بل ولایت کې او من کابل ولایت ترکیبو کې دلته نارمو فابریکه صحیح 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 مو څه دلته لمړی کس نه ده یعنی دل سرتی پارکونو ته کله چې د بریکنا 16 د مالی ټاکس 16 د نور ادرسو له خو د دوی زورون کله په جواز کې وسونه کله بل سونه دغه موارد تاسو ولستم شر سره زموږ مطمئن يم چې د لیدي سوداګرۍ وزیر سره مو هم د لیدي نور اړوند چارو سره ولې حد اقل په دوه درې کلونو کې ډیر ناس تاسو کړې نتیجې ته ونه رسیدي فکر کوم چې د فابریکو لپاره منظم برق چدي صنعتي پارکو ته برق ورکول کیږي هغه 2 ساعته چې دی کاری وخت دی په هغه کې منظم برق څه به هم کده دی ورور داسې مشکل څه خاص د برق په برق په کم صنعتي پارک د دی وی ولې د برق مشکل تاسو ویني چې په ټول کابل کې ست یو ځدانه سوال موږ غواړو هغه چاته باید د برق ضرورت ورکول سي یو څوک برق ته بيجيږي یو څوک 25 کس یا 10 کس خلکو ته
ډوډۍ ورسوي. د دې برخ مهم دی، هغه د ولایت دی، حق د اولویت دی چې باید ورکړي. زما ارزو دغه ده چې دغه ورور که چیرې کوم مشکل وي، زما لمبر دې پس له هغه څخه واخلي. که څه مشکل وي، انشاءالله دوی سره هم د برق تر ریاسته پورې در هر ځای چې پورې چې خپل وس مو وي هغه ورسره کوو انشاءالله. مومن صاحب، مشخصا دې ته راځو. دلته تاسو مخکې اشاره ورته وکړله، ډېری موټرې ودرېدلې چې په یو ورځ کې په کابل کې د تیلو او ګازو بیه تقریبا دوه برابره هم شوه، ځینو ځینو کې درې برابره شوله، او دوی هم دلایل کاري اتصاب وشو. وروسته اندربي صاحب لاړو، دوی سره ولیدله. هغه څه چې موږ په فیسبوک کې دوی پاڼه کې ولیدل، وایي ما تقریبا سلیمنی چل 200 کسان له دندو لرې کړله. دغسې عمل او که چیرې په لویو لاره کې د غیر قانوني اغازي وانخیستل، دا څومره په نرخونو باندې تاثیر درلودلی شي، او څومره کولی شي بیا نور سوداګر زړه ښه نه کړي هغه کم کم سرمایه چې لري هغه هم ووسي افغانستان؟ اول فکر کوم چې یو بې اعتمادي پزار رامنځته کېږي. دوهم، د نرخالو د نرخو لوړوالی د مستهلک پر جیب باندې مستقیم تاثیر کوي. او تاسو ګورئ یو څو کسه مشوي چې هغه به ښه ماشونه ولري د کور گزاره. زه فکر کوم چې دا په افغانستان کې خصوصا په کابل کې 50% خلک ټوله یو منظم معاش لري چې پر هغه باندې خپل ځان عیار کړی دی. یعنی که چیرې د یو کیلو ګاز بیه د 50 څخه 60 ته هم ورسیږي، هم پر دې باندې مستقیم تاثیر کوي. نو ارزو مې دغه ده چې څه وخت چې قانون هر شی چې کېږي، ډېره جدي توجه باید دې ته وسي چې څنګه وکولای شو چې د خلکو دپاره اسانتیا رامنځته کړو، د خلکو څخه د خلکو مشکلات په نظر کې ونیسو. ارزو مو دغه ده. زه فکر کوم چې دغه تظاهرات چې بیا هم مننه کوو د افغانستان د جمهور رئیس څخه چې هغه په دې باره کې بیا هم خلکو ته اطمینان ورکوي چې زه انشاءالله دا موضوع در حلوم، او ستاسو څخه به غیر قانوني اغازه نه اخیستل کېږي. یوړی که بله هم راغلو، سلام، وخت مو په خیر. بله بله بله، سلام علیکم. علیکم السلام. بخته جان میگم به کابل پیزه منای نه تاثیر تمام. مهربانی ورور. تاسو ته محترم میلمانه ته د شمشاد تلویزیون درنو لیدل کو ته ټول سلامونه وای. ورور، دا هر مشکل هر نو قبل چې د ریښونه ون سرسی دا چې په یو په بل باندې کړه ورکی په دې باندې د افغانستان د ولس درد دا وکی. تاسو وګورئ دا که نظام فاسد دی او غلا ده کې فساد دغه رشوت څوک ورکوي، دا نظام چا فاسد کړی؟ همدغه تجاران دي، ګورئ په کیفیت په مال کې غلا کوي، د موټر په وزن په بار کې غلا کوي، په محصول کې غلا کوي. تاسو باور وکړئ چې پاک له چارواکی په ګمرکاتو کې دی نه پرېږدي. همدغه تجاران دي، همدغه د فاسد چارواکو سره مستقیما لاست دي. چېرته چې یو پاک سړی په کوم ګمرک کې چې هغه قانوني محصول اخلي، بیا په مسله کسان شپې پې ورولي، په مرګ یې تهدیدوي، مجبور دی کوي چې استفا وکړي. مشکل اصلي مشکل په دې کې دی که دوی د کیفیته مال وارد نه کړي، دوی په وزن کې غلا ونه کړي، دوی د ګمرک په محصول کې غلا ونه کړي، د چا پلار هم پیسې نه شته اخیستی. د نظام دغه ګمرکات دوی فاسد کړي دي، دوی ملوث کړي دي. که چیرې چې دوی قانوني محصول ورکړي، وایي تاجسه محترم وایي چې د یوه ولایت ګمرک په بل باندې هغه نه لري باور، دا واقعیت دی. په هر ګمرک کې 60% نشته اضافه نه محصول کېږي. تاسې باور وکړئ د فصل په نامه باندې داسې موټران راځي چې په $200 باندې چې دوی رشوت ورکوي کمیشن کار ته، یا دغه سیار او دوته 45 لکه د بیت المال بودیجې ته دوی خساره رسېږي. اصلي ټول مشکل په دې کې دی، دغه ګمرکات دوی فاسد کړي دي. که چیرې دوی غلې نه وي، د مستاجر غل نه وي، په کیفیت د جنس کې غلا ونه کړي، په بار د موټر کې غلا ونه کړي، په محصول په ګمرک کې غلا ونه کړي، په کوم عنوان به څوک پیسې ځنې واخلي، څوک نه شي ځنې اخیستی. اصلي مشکل په دې کې دی. وګورئ چې خپل مشکل د دولتي چارواکی نه یم. مننه مننه ورور. موضوع ما ساعت چرانو کې هم ستونزه ده. سوداګر احتکار کوي، سوداګر قیمتونه لوړ بي، یا دوی خپل زمينه برابروي چې دوی پیسې ورکړي، فساد زمينه برابر کوي، یا مجبوریت دی حتی رسولي چې مجبور ده په پټه خوله غږی څوک نه وري. مننه کوم د دې ورور د پښتنې څخه د سوال څخه وقت د ډیر شو موضوعات اشاره وکړه. زه فکر کوم که د یو تاجر مال محصول 50 افغانۍ، د بل داسې 30 افغانۍ،
هبل تاجر مجبور دی دی دغه سره رقابت نس کولای مجبور دی کچیر زموج ګمرکونه یو سان محصول واخلی نو بیا ستونزه نه رامنځته کیږي کچیر په ګور ټولو ګمرکا کې سکن وجود ولر سکنر وجود ولر چې مالونه وګوري د مالو تشریح په باره کې مې مشکل نه رامنځته کیږي کچیر زموج د ټولو ګمرکو تر ازوکان سم وي نو زه فکر کوم چې هلته مشکل نه رامنځته کیږي زه فکر کوم چې د ګمرکاتو رهبری په خپل پدې کې د وزه د شغل احمدی صاحب چې یو ډیر زموج محترم خور ده او د نوایدو ډیر ښه قدر دی ماین صاحب خپل وزیر صاحب هم چې اوس نوې راغلی دی په خوا د ګمرک د ګمرکاتو یا د وزارت مالیه په خوانی کارکونکو کې دی نور زدران صاحب دا یو شرح بری ده ولې شرح بری یو ښه هوټ ته ضرورت لري او ښه پرسونل ته او ښه سیستم ته ضرورت لري چې دی باید یو سیستم جوړ کړي د یو خبر نه راغوم چې یو څوک په دې هرڅه خوشاله کیږي چې د لس پرځای باندې دوی او غری مسؤل کې ولې ورکي کچیر سیستم وي سیستم په ټول د دې کې واسه زوایم دغه ګلاس مره وړی دی دا ګلاس په 500 باندې تاسو باور پخته یو چې تجاران مجبور کیږي وجه ته چې دوغه نه محصول نه کوم په دوغه رسدانن د نن سرګور د دی دوز په یعنی په درو خبر نه دی تجار روز ما سره راوته یغه ویل چې سم محصول کوم په سم نه محصول وي یا په دې محصول په دغه رقم محصول دغه نن ما ته ویل چې زموږ سره وزیر صاحب مالیت په خامخاته زیاده خبره وکړي ډیر لوی تاجر دی د افغانستان یعنی راته وایي چې زور ته چې زه سم محصول کوم و یا سم مرس سم مرکو دوغه نه رقم کړه سوي ولې خالته بل سره چې راوړي د دې غسه یو رقم اخیستی یعنی دومره تغیر جنس مال چې د افغانستان په ګمرکاتو کې مسولیږي مشکلات ډیر دي او جدي توجه غواړي موږ په یو شی باندې باید دقیقه ولر چې موږ باید کچیر موږ خپل اوایت په صحیح صورت سره راټول کو موږ تقریبا درې وحده باندې پر خپل بودیجه باندې پر خپل امکانات باندې بسیاکیږو او دا او پر کې د لروزه فکر کوم چې خامخا مافیا ما د مخه د مافیا ذکر وکي چې مافیا او بعضی مفسد مامورین دا سره یو ځای سوي دي او اوایدو ته لوی خطر جوړ کړی بله سلام او وخت مو په خیر سلام برادر عزیز وخت زیبای شما بخیر یک سلام بر میهمان عزیز شما میگیم سوال فقط از میهمان شما دارم همیشه به این برنامه همیشه شما وزیرا و اینا هر نفرا را خواستین هیچ کس وظیفه خود درست انجام نمیده فقط من یک سوال میکنم گمرک قلعه در گرفت مقصر معلوم نشد که آیا ایران در داد آیا جارا این کار کردن معلوم نیست که کردن تا فعلا دولت افغانستان هم باید توان کردن بر ایران معلوم نیست که وظیفه سوال ما این است او وقت که چی شد چرا قیمت ها بیخی بلند است شما خودتان میبینید که یک کیلو گاز به 150 روپیه فروخته شد در تمام افغانستان که چی شد اما ما از این وید که کنم هر کسی که میاید خود میگه که والا ما مربوطه اداره خود میاید میگه که ما این کار کرده ما این را کرده اما ما از این جناب میخواییم که شما بین این تجارت چی کردین؟ وظیفه شما به این تجارت چی بوده؟ وقتی که کار کرد تاوان به تجارت داده میشه؟ نمیشد؟ کی میتر دولت است؟ این خود دولت میتر؟ کسی که سوختانده است؟ این جوال معلوم نیست سلامت ملامت معلوم نیستن بختر دل ما بسیار درد کرده خود ما مترهای ما چی شدن؟ در گرفتن داشتیم چی داشتیم اما یا میگم که والا ما امرای وزیر خیلی مالیت رو کردیم این کارا رو کردیم از نظر شخصی من کل برنامه دروغ است هیچ کس کوشش میکنن این مردم این کلانای ما به حساب خود پاک ثابت کنن که در رسانان یه میشنن خود پاک ثابت میکنن اما از فکر نظر من این هست مقصر این هم نیستن چرا یا پیره بر چی به حساب چی میشن که مثلا باید ثابت فضا را آماده میکنن که فساد صحیح برادر عزیز قبلا گفتم که مومن سو گفتم که یا صلاحیت اجرایی ندارن مشکلات که بارها شده اینا خودشان نقد کرده حکومت کار کرده حکومت فساده اونا گفتن مومن سو دیدی برور در نظر تر سنگ حق دی خلق شرف کنم بعد جواب باید سوال بم برقی و چه ضرور چه ده اسلام کلا پا گمرک که کندال تشکول سوی موتر رو تاو بلده چه آیا دا تخنیکی مسلکی کار ده یا حال تا دا خود دسی نده لده براند کشنی پیخ سوی ده چه طول تانکر یعنی زر یا نیم زر تانکر طول سنگ پسنگ ودره ولشی زین آده وازا فیسبوک رو تا وده که دیره یه تانکر نده رحمانی سی بوده ولیسی جرگی ده مشرزه که حکومت اندان زین حکومت کاری دا کارو که زین بیاوای چنا ایران دل پر جگه نفت و تیل دیر خرسی دل پر دا کارو که زین نور موضوعات پده که بولی او حتی تر دیاده چمونگ اتفایه ندلو دا اتفایه دا ایران راقل دا وری مرکه اول زمین برادر عزیز ما بسیار تشکر میکنم
از سوالات سن حق سن که از برای ما سوال بکنه. اتاق صورت یک نهاد ملی هستند، نه معاش داره رئیس اتاق، نه معاونینش معاش داره. اتاق صورت در 90 سال سابقه خود کلی از جمع تجارا، از جمع تجارا انتخاب شده و میخواد که مشکلات تاجر با حکومت شریک بسازه و در کارهای مثبت حکومت به اصطلاح تقدیر کنه و کارهای منفیش یا مشکلات کشور تقلید بکنه. که شما با یعنی معاون اتاق تجارت افغانستان که در اونجا رفته بودن آقای خانجان الکوزه صاحب و دیگه در اصل شما شنیدین که او به چقدر الفاظ زمونجا موضوع را گفتن و به دوستای خود شریک کردن و دیگه آقای وردک که اونجا در راست حیات اتاق تجارت افغانستان هستن اونجا شما بیانات شدیدیم. خود ما هم در اینجا موتورای ما سوخته، میاله اونجا خود ما موتورای ما هم سوخته، ولی تو یک گپ نیست. این برادر به خیال ما را امرای چیزی مسئولانه دولتی شریک کردن. ما تامیالی که هستیم برنامه ما بایی هستن که ما بخاطر اصلاحات کوشش میکنیم. ما میگیم که موتورایی که سوخته هست کس حالی میگه یک مطل است، میگه پدرت پیاده را زد یا پدرت کوچه شد سواره بمرد یا پیاده پا پشتو که مطل به پلار دی مرد ویس پرو مرد که پیاده ویز ما در شیه ویز دیم. بله تجارت ما را خراب کردن، به هر چیز که بود 1252 را ده موتر ما سوختاندند، علی حیات طالب به نهایی نرسیده، ولی ما کوشش میکنیم که با حکومت اینمی موضوع را باید حل شوه و تاوان یا حتی عزیزی که است باید حکومت باید امرای ما همکاری جانبه از مؤسسات دونر بانک جهانی یعنی چه دار باید وظیفه حکومت است که باید گپ بزنه برای ما باید همین مشکلات ما را باید حل کنه. و دیگه ای برادر میگم که وقت است که مشکلات زیاد است در افغانستان. اول خود ما چقدر مشکلات داریم، خود ما چقدر مشکلات داریم، مگه آدم خود اصلاح کنه جامعه اسلام میشه. ولی ما انشالله تا حدی عزیز کوشش میکنم خداوند تعالی برای شما یواز شبه تا، ولی ما هم کوشش میکنیم که با حکومت موضوع از طریق جدی تعقیب میشه. ای حتی ما را جلات ما رئیس محترم گرفته، رئیس جمهوری افغانستان ما را گرفته، ای حتی از اتاق تجارت نفر را گرفته و هر چیزی که تیر میشه اونجا از طرف اتاق تجارت و سر میگذاری تحت نظرش هست انشالله. ما با شما شریک خواهد کردیم که جواب حکومت دایی برای برای ما چی است. بله مومن صاحب، مشخصا دا چه ستونزی مولی ده دالوم رای زل نده چه دستی ورد ستونزی را پیخی گلی ده براند ده مثلا سوداگر اختاف سوی دی سوری تختوون کو تختوولی دی کورونه هدف گرزول شوی دی حتی دیتا ورد از نور حقا تاوتری خواله چه ده مجرم لخوای او طرف ده حکومت ده پولیس و ده نور آدرسون لخوا مثلا یا جواز کتا تم دیوی جواز حال تتا آنه ده پیسو مطالبه کی گی دیتا ورد حتی پلازمینه که ده غسی ورد ستونزی مشکلات است په ټوله کې. اوس اساسي حل لاره ده څه باید وشي په دغه شکل کې موضوع دوام وکړي؟ تاسو سوداګرۍ خونه کې اسئ، نسبت تیر دورې ته د درې څلورو کلونو کې ظاهرا مثلا هوایي دهلیزونو موضوع مطرح وه، ازبکستان نه پوهېږم اروپا ته د موټر لارې د صادراتو موضوع مطرح وه. آیا پانګونه تجارت افغانستان ته په افغانستان کې مخ پرمختګ دی که نه وروسته پاتې دغه دلایل مخې یو اړیکه راخلو بیا مفصله ځواب راکړئ. سلام، وخت مو په خیر. مانه احمد جان خپل سلامونه ټول لیدونکو ته تاسو ته او ملبته وړاندې کوم. مننه کوم په دې ټول دنیا کې د خصوصي سیستم شته خو د حکومت د خوانه سخت نظارت پرې کېږي. څوک نشي کولی چې 15 افغانۍ مې یو لوټه د غوړۍ اوچته کړي یا کمه کړي. بیا چې دا موږ خو همدرې ځینځ نه ته دغه لکه پاکستان او ایران دا خو ډېر هم پکې وخت تېر کړی. زه دا وایم چې یو خو دا نظارت نشته. بله خبره دا ده چې ګورو موږ تاسو یو زراعتی ملکی و دا ویو چې اته په سره موږ په زراعت باندې مصرف یو خو زه پورې موږ ونه شو کولای چې خپل وخت خپل کور کې پیدا کو. یو عالم پیسې موږ نه پوړو دي، یو عالم پیسې موږ نه د چرګانو په غوښه او باغوي باندې دي، یو عالم پیسې موږ نه په دیګه دي. ګوره موږ ټول ملک چې د دیګه ده موږ بیا موږ دیګه بهر نه واردوو. دا وجه دا چې دلته یو اراده نه وه، اول نه دا اراده نه وه چې موږ بلته کارخانې جوړوو، موږ به موږ سره به خارجي کومکونه دي خارجیانو دغه په سیستم کې نه و. زما سره مېلمه دا یو پوښتنه ده، اوس مثال خبرې یو پورې وړو دي تاجکستان نه راځي په 1100 روپۍ موږ اخلو 1300 خو که دغه ومنه غنم موږ خپله دیخان دلته وکړي او هغه وړه کې دې قیمت زیاتېږي نو موږ څنګه کولی شو چې دغه خپله دغه یو سیستم لوکي دغه قلم د تاجکستان وړونه موږ د خپل غنم خو ارزانه تمام شي خو چې موږ حساب کوو دغه خپل غنم زموږ د تاجکستان د وړونه قیمته تمامېږي. وجه څه شی ده څنګه وکولی شو په دغه باندې د حال پلار خبرې وکړو چې دغه میکانیزه جوړ سیستم جوړ شي که موږ دا حبوبات او دغه وړه او دغه غوښې د خپل وطن نه ارضا به ډېره غټه فایده وي او دا ډېر په اسانه لاسته راځي. یعنی که موږ یو موټر اتیا ته ورکولی شو چې یو موټر نو کولی شو ځان نه غوندې غلي او ګودام جوړ کړو نو دغه پوښتنه مې ډېره زیاته مننه. دغه دا ورورم ډېر ښه
شانو ته اشاره کوم مننه درکوم. تاسو ته به تر معلومه ده چې افغانستان تقریبا د چرګان په برخه کې تقریبا په زورو فارمونه وجود لري دلته په افغانستان کې، او په غوښه کې تقریبا د 45 کال په پرتله تقریبا افغانستان په ډیره د چرګانو په غوښه کې خود کې پای ته تقریبا نږدې دي او رسیږي. او د غنم په باره کې چې دوه ولادات په دنیا کې یو اصل دي، څه وخت چې چاته یو شی ارزانه تمامېږي تاسو ګورئ چې سږ کال خشکسالي ده په افغانستان کې. نو افغانستان خلک ټول غریب خلک دي، په اطراف کې تیر کال د افغانستان د غنمو تقریبا کښت یو ډیر شو، او ارزو د هر څوک په دې خوشاله کیږي چې خپل وطن کښت دی، او ارزو د هر شی ځانته یو سیستم لري چې دا په وزارت زراعت پورې اړه لري. زه خوښ کوم درغه پورې چې زما دغه دا باید وزارت زراعت و دې ته باید خپل جواب برابر کولی کوشش هم د افغانستان د خصوصي سکتور د افغانستان د حکومت تخ دی چې موږ په ټولو شانو کې خود کې پاسو. تقریبا افغانستان د طبابت په برخه کې د کاله په 100 میلیونه د خارج څخه وړي، دا باید دلته دغه سیمه باید په خپل کیفیت او پر ظرفیت د طبابت کار وکړو چې دا زموږ ته په میلیونو ډالره پیسې لکه دغه ورور چې ویل تر غوښه په د غوښو چرګانو پر غوښو باندې کار څه دوی پر غوړو باندې کار وکړو. مثلا تقریبا چې حتی یو 40% یا 10% موږ په غوړو کې خود کې پاسو. دلته کنجاره، دلته کنجي چې ستا، دلته په میدانې د غوړو امکان هسته په دې شان څه په سیمنټ کې باید موږ خپل خود کې پای ته ورسېږو. هغه شان چې تقریبا افغانستان اوس په 10-30 په 30 کلمو کې خود کې پای ته ډیر نږدې دي او رسېدل دي. د افغانستان ټول خلک کار کوي، خصوصي سکتور په دې باره کې ډیر کار کړی دی چې څنګه وکولای شي چې موږ خود کې پای ته ورسېږو. کوشش او هڅې روان دي چې په دې باره کې خود کې پای ته ورسېږو. بله، همدغه بله موضوع چې مخکې مویل چې پانګونه سوداګرۍ افغانستان کوم لور ته روان دی، آیا مخ په سعود روان دی، مخ په رکود دغه وضعیتو ته په کتو سره؟ فکر کوم د افغانستان د سوداګرۍ وضعیت چې دی، خلک ټول سیاسي هر تاجر چې دی، هر سیاسي معاملات، سیاسي مسلې په دقت سره څاري. د افغانستان امنیت تاسو ته بهتر معلومه ده چې سره کم دی. موږ غواړو چې په افغانستان کې دغه سرمایه ګذاري شوی ده، دا غواړو چې باید حفظ سي، او د دې د حفظ تر څنګ باندې نور هم کوشش کوو. خپل تجاران هر ورځ وسمه زیریږي چې موږ تم ځکه راکړي چې موږ سرمایه ګذاري کوو. دا هم شروع دي درځي پر چې دونه مایوسی هم نسته چې خلک وایي چې دلته هیڅ کاروبار نسته، ولی زمینه باید برابر سي. د کار زمینه باید برابر سي. پارکونه مثلا لکه دا ورور شو چې پارکو ته باید برق، د برق موضوع باید معلوم سي. افغانستان تقریبا د اوسه پورې موږ پر وارداتي برق باندې ولاړ مملکت یو. موږ باید څنګه کوشش وکړو چې خپل زغال څخه د برق په باره کې څنګه استفاده وکړو، درځي چې موږ نور مملکتو ته صادرو. نو دا هغه شان دي چې باید توجه ورته وسي. او مترین شی چې دی، افغانستان خصوصي سکتور چې ضرورت ورته لري، د افغانستان اقتصاد ضرورت ورته لري، د افغانستان خلک ضرورت ورته لري، هغه صلح ته ضرورت لري. د صلح په موجودیت کې کولای سو چې ټول پروژې هم شته تطبیق کو، او موږ هغه مصارفات چې پر جنگ باندې کیږي هغه پر اقتصاد باندې وسی. د فکر کوم چې دا د پرمختګ لوري موږ تاسو سره کوي. بله، د خبرونه د سی اړیکه هم راخلو. سلام، وخت مو په خیر. بله اورور، اړیکه مو وصل شوې ده، مهرباني کاږه ما وری. سلام علیکم. سلام دې ښه جوړی. مننه شونډو، سلامونه وایم. او میلمه ته سلامونه وایم، او د شمشاد ټول دیدونکو ته سلامونه وایم. من سلام دې کابل ولایت نن تماس نیولې ده. زما سوال دې تاسو میلمنه هم ده چې دا موټر چې اسلام قلعه کې ولاړو ګمرخ کې، دا نو د دولت سره امانت وو، ځکه یو شی چې د دولت په ساحه کې ولاړ وي هغه دولت هغه امانت وساتي. لکه اسلام هم دا وایي یو چا سره چې یو شی امانت ولاړ وي هغه مکلف ده چې بیرته ورکړي. ما سوال د میلمانو هم دا ده چې دولت باید د دې متضررینو ته هغه ورکړي او تاوان ورکړي او که نه. صحیح، مننه. همدې پوښتنې سره وروستی پیغام مو هم اخلو. ډاډ مو حداقل د هغه چا په توګه چې د سوداګرۍ خونې کې تاسو ته مسؤلیت درکول شوی دی چې د سوداګرو ستونزو به تر حکومت رسوي او تر هغه وخته پورې به رسوي چې حداقل یو لارې ته ستونزه ورسېږي. بله، زه فکر کوم د دې ورځ د سوال هغه مهم ټکی دا و چې دولت باید دولت باید تاوان ورکړي او د آینده دپاره باید یو سیسټم جوړ شي. په ټولو ګمرکاتو کې موټر باید ژر خلاص شي، او خصوصا دغسې موټران چې هغه د هریک امکانات ولري لکه زموږ د سوخت مواد، ډیزل، دا شی د دې لپاره باید یو صحیح پارکینګ باید جوړ شي چې هلته موټرانو پارکینګ باید داسې وي چې خدای نه خسته که یو موټر ته عریضه ورسه بل ته، او بل باید موږ د بیمې سیستم باید په افغانستان کې په جدي توګه باید
جوړ کو بیمه باید موږ ولرو چې هر هزمش هر موټر خصوصا د موټرن باید بیمه ولري او د بیمه شرکت طریقه څخه باید تاونده د آینده پلانونه دي په اوسنی پلان کې دولت باید په دې باره کې جدي اقدام وکړي دا خلکو ته تاوان ورکړي لکه دا ورور چې ویل د دولت په ساحه کې و دولت درولې و او نو په دې باره کې باید دولت مکلفیت لري او وظیفه ده چې باید د خلکو تاوان ورکړي دروغته چې د هیئت گزارش راځي بیا به موږ د دې سره خپل معلومات شریک کړو ډیره مننه مومن صاحب شکر سلامت اوسئ خیر اوسئ خیر اوسئ درنو دن کو سره خبرونه په همدې ځای پای ته رسو تر بیا د خدای لاله دلمو مننه